مختارنا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تشرت خوشحال آبادو سے یو خبر عزیز تاسو زر تاسو پر نوٹس کراولم سمر زمون پختانه دی چې کده افغانستان دی کده پاکستان دی چې چرتم پختون نوم دی په دنیا کې که تاسو وګورئ هغوی پسې لطیفې جوړېږي هغوی پسې کہانې جوړېږي هغوی پسې ویډیوز جوړېږي دا صرف د دې د وجې جوړېږي چې زمونږ پښتانه یو ډېر غیرتمند قوم دی زمونږ د ښایست نه خلک سوځي زمونږ د بادرۍ نه خلک سوځي زمونږ د یووالي نه خلک سوځي نو که نور قبیلو یا نورو ژبو والا یا نورو قومونو اوسه پورې دا ویډیوګانې جوړولې یا زمونږ مزاق اړاو نو مونږ به وی زه ټیک ته خیر د دې زمونږ نه سوځي یا که هر قسمه معامله ده زمونږه او دی په منځ کې خو اوس دا کار چې کوم دی زمونږ خپلو پښتنو شروع کړو زه نن ډېر زیات حالت شوم په ایمان زمونږ تاسو که چې په بار ملکونو کې څوک مسافر اوسېږي تاسو د هغوی نه تپوس کوي که بنګالۍ دی که انډین دی هغه په خپله ار څنګه دي د کتو نه دي خو زمونږ د حرکتونو د وجې او دنیا ته چې زمونږ دا کوم شکل دی د نورو خلکو قومونو وړاندې کړی د هغې وجې زمونږ نه په یو بل رغه سره ټوپک د وجې نسوارو د وجې د بل د بل د ښځونو د وجې مونږ ته ډېر په یو بل نظر باندې ګوري زه خپله دلته ناست یم د نور قومونو والا د چا نوم هم نه اخلم تاسو ته هم ښه پته رماتم چې زه چا خبره کوم خو زه نفرت نه پلوم زما د ویډیو مقصد دا نه دی زه اوس په ایمان په هایوې باندې ډرایوینګ کوم خو زه سایډ ته ودرم چې زر دا ویډیو جوړه کړم تاسو ته دا پیغام درکړم زما دا ښځونه نه دي خو زه چا سره رغه نه جوړول غواړم فاصلې خو دې وخت کې د پښتنو د عزت او د غیرت مسله ده پښتنو اوس خپل عزت پسې په خپله راغسته ده دا کوم ما اوس دا ویډیو کتا د اور وائنز ګروپ والا فیسبوک باندې چې دا کومه ویډیو جوړه کړې ده د پښتنو دومره تذلیل د پښتنو دومره تذلیل چې اول ته پښتانه یاده چې ستا لپاره به نسوار به زه مرګونه وکړم پر نسوار به زه ټوپک تماشه راولم دا څومره د شرم خبره ده تاسو د پښتنو کله به ناصر خان جان په سواد کې راشي هغې به خلک مذاق اړاوي او کله به هغې د پښتنو هغه شکل دنیا ته مخامخ کړي او خلک مونږ پسې خاندي دا مونږ چې څومره نور قومونو قبیلو والا خلک دي قسم دی ما ته روزانه دا ویډیوز شیر کوي او ما ته رالیږي او زما په دې زړه کې ننوځي داسې د هر پښتون په زړه کې ننوځي خو چې څومره هغه چې څومره چې څوک دا ویډیوز جوړوي دوی خو دوی ریسپانسبل ده دې خبرې چې د پښتنو تذلیل کوي خو هغه خلک چې کوم دا پیجونه لایک کوي کوم دا شیر کوي هغې هم په دې ګناه کې دومره شامل دي څومره چې بل پښتون شامل دی زه اور وائنز گروپ والا چکم دی د دې چې دا ویډیو جوړ کړی دي د ایم جی هټ لیوم یا دا ویډیو به ډیلیټ کړم او څومره چې پښتانه دي چې تذلیل شوی دی چې زه ازار شوی دی په دې ویډیو باندې دې ټول ته به سوري کوي او معافي به ته غواړي کني کدا نه کې مونږ به بالکل کورټ کې پټیشن دار کوو د دې خلاف کیس کوو ځکه چې دا اوس زمونږ د پښتنو د عزت مسله شوه خلکو نو مخکې به روان نورو قومونو خنداګانې کول اوس خپل پښتانه په مونږ کې په خپلو پسې خنداګانې کوي نو دا خبره ځان سره یاد لري هم به دې خلکو ته سوري کوي په څومره چې پښتانه دي او که د افغانستان که د پاکستان که د کوم ځای پښتون پښتون دی دې ته به سوري کوي او معافي به دا ویډیو به ډیلیټ کوي او آینده به دا وایي چې مونږ داسې قسمه ویډیو جوړو نه کني که داسې نه مونږ به بالکل کورټ ته ځو عدالت ته ځو تاسو باندې فایل پټي او تاوزنډز آف تاوزنډ پښتانه دي چې ما سره دې وخت کې ودرېږي چې هغې وایي چې دا فیسبوک پیج چې کوم دی دا مونږ رپورټ کوو ځکه چې دوی زمونږ زړونه ازار کړي دي څومره خلک چې دا ویډیو او بل د ناصر خان جان د وجې ام ممدتا دا څه شروع دي چې د زمونږ د بهادرۍ کیسې څوک نشي کولی زمونږ کښې ځوانان ښکلي ځوانان چې پر هغه باندې نه شي راتلی په سکرین باندې چې دا اخوا دېخوا خبرې شروع دي یار خدای ته وګورئ خپل عزت پسې په خپله راغستې را څومره چې خلک دا ویډیو ګوري تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو شیر کړئ چې کم از کم یو اویرنس پیدا شي زموږ په پښتنو کې مونږ کوم خوا روانو دنیا چېرته لاړو مونږ چېرته رالو پلیز تاسو ټولو پښتنو ته دا ریکوست کوم چې دا ویډیو دومره شیر کړئ چې هر سړي اواز ته ورسي او د داسې قسمه ښځونو خلاف ودرېږي که زه خپل عزت ته نه ودرېږم زما قسم نه که زما نیکم زما سره زما عزت ته ودرېږي تاسو به هر سړی د خپل د کوم پښتون د خپل عزت لپاره هر څه کوي خپل عزت لپاره په خپله ودرېږي زما ویډیو مه شیر کوئ خپله ویډیو جوړه کړئ او هغه شیر کړئ چې دې دنیا ته پته ولګي چې آیا پښتانه اوس بدل شوي دي او مونږ خپل عزت بدله یا خپل عزت لپاره مونږ په خپله ودرېدی شو ستاسو نه مې ډېر زیات امیدونه دي خپل خیال ساتئ الله په امان.